چې مصور بستا تصویر له رنگ د سنه واړي واجی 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 حد دی جی مهرباني کولا دا چې موسمونه لیمو کې ګرځي کولا دا چې موسمونه لیمو کې ګرځي غټي د ګل د وړې دوه سر د دنه واړي ډیر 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 حد دی جی دا غزل دی جی وای بعضی حالاتو کې خاموشه خاموشي جوابي بعضی حالاتو کې خاموشه خاموشي جوابي د ځینې خلکو نه په ډډه ګرځېدل سوال ماته معلومې چې معصومې او مخلص انسانې ماته معلومې چې معصومې او مخلص انسانې دلته د خلکو نیت کې شک وي او په زړه خراب وي او هیڅ پخلا نه وایم خو دومره به ضرور وایم هیڅ پخلا نه وایم خو دومره به ضرور وایم د ځینې خلکو زړه صفا مخې ښکاره کتابي او د اصل نسل حقیقت په امتحان کې لګي د اصل نسل حقیقت په امتحان کې لګي په تشه خوله به درنه هر سړی حاضر جنابي او دلته ذاکر دی که وایز دی که ساقی او مولا دلته ذاکر دی که وایز دی ساقی او مولا اشنا چې ته نه یې ژوندون به یې بیخي خراب دلته ذاکر دی که وایز دی که ساقی او مولا اشنا چې ته نه یې ژوندون به یې بیخي خراب او تیر به ضرور شي خو د زړه سره بس داسې به وي تیر به ضرور شي خو د زړه سره بس داسې به وي بغیر لتا به د ناشاد ژوندون بغیر لتا به د ناشاد ژوند مسلسل لذابي کافیه کې دی او کافیه کې دا وصل ډېر مشکل دی ډېر جی ردیفې نشته.